السلام علیکم. پرون زما د والدې صاحبې یو وړوکی پروسیجر او اپریشن یو دا په دې 2 میاشتو کې درېمو خو الله فضل وکړو هغه پوره صحتمنه شوه او دا مونږ کوو په دې ورسک روډ باندې یو پرایم هسپتالو نو هلته کې ډاکټر صاحب ډېر قابل سړی دی په هغه باندې مو دا کوو خو بیا هلته داسې چلو شو چې زما ملاقات د هیلث کارډ د آفیس والا سره وشو. ډېره کوآپریټیو عمله ده، ډېره محنتي هلکان دي پکې او د خلکو د مسلو حل کولو هر ممکن کوشش کوي چې چا سره شناختی کارډ په وخت نه هغه پې راغواړي په آنلاین خو کوشش کوي چې د خلکو ته سهولت شي. هیلث کارډ یو داسې انقلابي منصوبه ده چې هغې د ډېرو خلکو مشکلات اسان کړي. ما خپله د والدې علاج چې دا په هیلث کارډ باندې وکړو او موږ ته ډېره فایده وشوه. ما بیا لکوټي معلومات واغستو نو د هغې هسپتال کې د هیلث کارډ عملې والا راته ووی چې په دې هسپتال کې هره میاشت تقریبا ایوریج 200 اپریشنونه په هیلث کارډ کیږي دې کې واړه او غټ ټول شامل دي. دا یو ډېر لوی ریلیف دی خلکو ته. بیا مې د وزارت صحت نه ډیټا راوویسته نو د تیرې میاشتې پورې په دې تیر 8 میاشتو کې په هیلث کارډ باندې په پوره خیبر پښتونخوا کې 7,80,000 نه سیوا خلکو علاج کړي او په دې باندې تقریبا 100 اربه روپۍ لګېدلي. نو عوامو ته چې د 100 اربو ریلیف میلاو شي دا ډېر لوی خبره ده. اصل سبسډي دا پکار ده، اصل سبسډي دا نه ده پکار چې د حکمرانانو لا او اختیارمندو لا ججانو جرنیلانو بیوروکریټس لا دا مفت پټرول مفت گاڑی دا ورکی د دغه په ځای دا فیسیلیټي عوام له پکار ده. هیلث کارډ ډیره عظیمه منصوبه ده، ډیره زبردسته مسله ده خو دې کې یو څو مسلې موږ را روانې دي او پکار ده چې وزارت صحت او هیلث کارډ اتارټي چې کوم ده هغه دې طرف ته توجه ورکړي او دا مشکلات ختم کی. یو خدا دا چې د دې د ریټس کم را روان دي د سرجری دا د 2021 را روان دي او دې کې بیا چینجز نه دي کړي او په دې درې څلور کاله کې په ملک مهنګای تبعی راغلی ده، د اکوپمنټس ریټ سیوا شوی، د میډیسن ریټ الریډي تقریبا ډبل شوی دی. نو د پرایویټ اسپتالونه چې دي هغه اوس د هیلث کارډ ته ډېر خوشحاله نه دي او ډېرو په علاج بند کړی. نو د دغې وجې نه ټول رش سرکاري اسپتالونو ته راغلی. په سرکاري اسپتال کې په علاج کیږي خو مسله دا ده چې د عام اپینډکس یا وړې وړې اپریشني هغې دپاره هم خلکو له 2 میاشتې ټایم ورکړي. د سرکاري اسپتال هم یو کیپیسټي ده، د ورځې به یو سرجن 100 اپریشنونه وکړي 50 به وکړي او خلک ورته 2000 ولاړي او دا داسې ایمرجنسي والی چې نو هغه له ته 2 میاشتې د مجبورۍ نه ورکړي او هغه غریب باندې تکلیف وي. نو دغه خلک بیا مجبورن پرایویټ اسپتال ته لاړ شي او بیا یې هلته کې هغه ګران اپریشن ولو کې کوم چې په هیلث کارډ په 100,000 روپۍ په 1,000 کېږي هغه هلته بیا یې په 580,000 لګي. اوس دا 100 اربه روپۍ چې کم په عوامو لګېدلي دي د هیلث کارډ په وجه نو دې کې دوی دا ریټ ډېر مناسب ښودي خو اوس ورله ریوایو کول پکار دي او دا کو چېرې دې عوامو په خپله په پرایویټ کول نو زما په اندازه دا چې د عوام د جیبه نه به 50-60 اربه روپۍ وځي. نو هیلث کارډ منصوبه جاري ساتل پکار دي خو وقتاً فوقتاً دې کې چې کم مشکلات راځي هغې ایډریس کول پکار دی. د دې فیصله اساس د دې اختیارمند چې دا مسلې ته ختم شي نو چې هر ځای کې خلکو ته د هیلث کارډ فیسیلیټي صرف په سرکاري اسپتال کې نه ځکه چې د رش په وجه بیا خلک مجبورن په تکلیف کې نو هغه پرایویټ خلکو ته ځي. یو پکې یو ډېره اهم مسله ده کم چې 13 میاشت زما د والده په خیبر اسپتال کې وه نو هلته فارمیسۍ کې دا یو دغه ما ولیدو چې ډاکټر به کم انجکشن لیکلی نو هیلث کارډ فارمیسي به هغه نه ورکولي او دا یو ایشو را روانه وه. نو په دې طرف هم توجه پکار ده چې دا 2 مسلې پکې حل شي. نو د هیلث کارډ غونته انقلابي منصوبه نشته، د عوامو ته ډېر لوی ریلیف دی او تا ته الله دې نه کړي چاته هارټ اټیک وشي یا بل څه ایمرجنسي شي. نو نن سبا ګرانتیا ده د چا سره کور کې 8 روپۍ نه نو مسله دا وشي چې بیا هغوی پریشاني یا به د چا نه قرض لي یا به څه شي خرڅوي. بس اوس خو یو شناختی کارډ 100 هیلث کارډ آفیس ته په اسپتال کې ورشه ستا مسله به حل شي. نو ډیره زبردسته مسله ده او د هیلث کارډ عمله چې کم ده په پرایم اسپتال کې ډیره کوآپریټیو ده. زه اپریشیټ کوم او
تاسو هم هیلث کارت کې څه مسلې نو ماته ووایئ چې زه بیا د ویډیو په ذریعه باندې هغه مسله د اعلی حکام مخې ته چوته کو. نو کو ویډیو مو خوښه شوه کمنټ پې وکړئ، لایک وکړئ، خپل ایکسپیرینس شیر کړئ چې ستاسو فیملی کې چا په هیلث کارت علاج کړی وي نو هم ما سره شیر کړئ او سوچ پې وکړئ، په سوچ کې څه ګناه نشته.